ولسمشر غني د ټولو ترهګرو ډلو پر وړاندې پر مبارزې ټینګار وکړو. نوموړي چې نن یې په دارالامان ماڼۍ کې یوې غونډې ته خبرې کولې وویل د هیواد دښمنان غواړي افغانستان د جګړې په ډګر بدل کړي او دلته د کلونو لاسته راوړنې له منځه یوسي. ولسمشر غني یو ځل بیا ټینګار وکړو چې وسلوالو طالبانو د نورو ترهګرو ډلو د فعالیت لپاره زمینه برابره کړې ده او دغه ډله لا هم پر جګړه ټینګار کوي. ولسمشر غني بیا هم پر طالبانو غږ وکړو چې خپل افغانیت دې ثابت کړي، له افغانانو سره دې مخامخ خبرې وکړي او د پردیو له منګولو دې ځان خلاص کړي. هغه ټینګار کړی چې هیواد یې په اساس وضعیت کې دی او د افغانانو یووالي ته اړتیا ده. ولسمشر پر ولس هم غږ وکړو چې له خپل حکومت سره همکاري وکړي. ولسمشر غني د سیمې او نړۍ پر هیوادونو هم غږ وکړو چې د ترهګرو ډلو پر پلانونو دې ځان خبر کړي او د دغه ډلو اصلي مرکزونه دې له منځه یوسي.